قسم مې دې په الله چې زه د دې سعد نه ډېر غیرتي یم. د الله نبي وایي ټول نه زیات غیرت په انسانانو کې په چا کې و؟ په محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم کې. نو په دې کې د نبی علیه السلام دا مسله بیان کړه چې ګوره خیال کوئ که چا په یو زنانه باندې تهمت لګولو چې دې زنانه دا کار کړی دی دا بدکاري، نو دا به څلور ګواهان پیش کړي. سعد بن عباده یو سردار او د مدینې صحابي دی. سعد بن عباده جوش کې راغی. سعد بن عباده سوی وی قسم مې دې په الله د الله نبی زه به کور ته راننوځم او زه به خپلې کور والا سره داسې حالت وینم، زه به د څلورو کسانو انتظار کوم، په الله مې قسم چې سر وله ډاري کوم، انتظار نشته. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دلته د ده د دې غیرت ته دغه ونه کړه، حوصله شکني ونه کړله. نو په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل تاسو دا خیال دی دغه ته د سعد بن عباده ته چې دا د څه الفاظ ویل؟ نو د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل وی دا سعد چې کوم دی اتعجبون من غیرت سعد، تاسو د سعد د غیرت نه په تعجب کې پرېوتی چې څومره عجیبه خبره وکړه. او بیا د الله نبی فرمایي فوالله لا انا اغیر منه والله اغیر مني. په دې کې د الله نبی ډېره ناشنا طریقه باندې د دې صحابي ذهن سازي مو کړه او مسلې بیان کړه. قسم مې دې په الله چې زه د دې سعد نه ډېر غیرتي یم. د الله نبی وایي ټول نه زیات غیرت په انسانانو کې په چا کې و؟ په محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم کې. د الله د نبی د غیرت قصې کړي واوري د ایران به پاتې شي. صحابه وایي یو ځل د شپې درزا وشوله، اوازونه راغله د خطرې مدینې شړ طرف نه او توره تیاره ده او نیمه شپه ده. خلک د کورونو نه په ګبراهټ کې راووته، چا خو زړه نشي کولی چې ځان له ورشي چې پته یې څوک راغلي او څه مسله ده. نو چې مونږ را جمع شو نو په جمع ورتلو چې هلکه ورشو دا څه چل دی یاره دغه طرف نه څه اوازونه راغله. چې مونږ ور روانېدو نبي علیه السلام ته ځان له هغه طرف نه را روان دی. نبي علیه السلام ځان هم ور رسولی ځان له په ځان له. وایي مونږ وایي تپوس کړو یا رسول الله چېرته؟ وایي زه ما هم اواز واورېد خو ما ځان له ځان ور ورسوم، خو څه نشته ځئ کورونو ته ځئ. دومره د الله نبي بهادر و. صحابه وایي مونږ باندې هیبت راغی چې د الله نبي ځان له ورغلی و دې اواز پسې. دا خو که دشمن وی یا څه بل څه مسله وی، نبي کریم صلی الله علیه وسلم ځان له په ځان له ورغلی. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم غیرت. په کله چې د حنین جنګ او هغه طائف والا ثقیف قبیله حوازن قبیله دا په غشو کې ډېر تکړه وو، نو چې مسلمانان پې ورتلو نو دا صحابو ته پته نه وه، نبي صلی الله علیه وسلم ته پته نه وه. هغوی ورته مورچې جوړې کړې پټ ورته ناست و، تیارې لیندۍ ډکې کړې وې د غشونو. دوی څنګه ورتله غشي پې را شروع شو په نبي علیه السلام او صحابو باندې. یو دم داسې غیر متوقع حمله ده. د هر سړی په دې کې که بهادر سړی مې پریشانه کېږي یو دم تا باندې فایرنګ شروع شي، که ته هر څومره زړور یې خو ځان خو به سیټ ته کې. صحابه کرامو منډه واخیسته، یو طرف ته بل طرف ته ځان سیټ ته کوي چې دا څنګه چل وشه. مونږ خو دا خیال و دوی به چېرته یو میدان کې به راغونډ یو بس مخامخ مقابله به وي، دا خو غشي شروع شو باران. په هغه ورځ باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان له ودرېد په هغه میدان کې. صحابه کرام اخوا دېخوا تتر بیتر شو او د الله نبی صلی الله علیه وسلم وایي د خپلې سورلۍ واګې نیولې دي او چغې وایي انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب. زه د الله پیغمبر یم، دا خبره د دروغو د ګپ خبره نه ده، دا حقیقت دی. او که څوک مې نه پېژنئ د عبدالمطلب نوسی یم او زما غیرت او زما د نیکه غیرت تاسو ته معلوم دی که نه دی معلوم؟ بیا ورو صحابه راغونډېدل او بعضې صحابو ځان راورسو او د الله نبي لګیا دی هغه غشو طرف ته زور کوي او بیا صحابه راغه واګې وله ونیول چې الله شاته شئ د الله نبي څه کوئ؟ باران دی د غشو تاسو پې وروئ، زه ځان له ورځم ځان له مقابله کوم. وایي دا زمونږ د نبي صلی الله علیه وسلم غیرت. نو دلته سعد ته ویلې ته زما نه ډېر غیرتي نه یې، زه تا ته د الله دین او د الله قانون بیانوم. د الله قانون دا دی چې څلور ګواهان به پیش کړې. ستا جذبات په خپل ځای دي خو د الله قانون دا دی زه تا نه ډېر غیرتي یم او الله زما نه ډېر غیرتي دی. نو د هغه الله قانون دا دی په دې قانون به عمل کېږي. ټیک ده چې ستا به ذاتي خپل جذبات وي جدا خبره ده، خو مونږ خو به د چا ذاتي جذباتو ته نه ګورو، مونږ به د الله دین او د الله سبحانه وتعالی قانون ته ګورو. الغرض مقصد مې دا